This man has got a hold of a really huge snake by its tail. Let's see what happens next. Katunko marmini walade aw basrata shooter khari aw gatum de zur kay usum khazur kay jay abdul wasit de mar allah lugu khaya de sabit khan rat taragliu aw sabit khan na tabi de maru na zur pasi gardi dam no mung daga suma camera daga kla kho khwan de una kan ma wi ra che dargi wa tawadu to mai ra che to mung sabit khan ra sara ba ma aram na sa mandari se una sa par yawazu kama ke sidi ma tatu mai mobile ra wahla دا تاسو ناسا پر غشو ای منگا مو او دا موندای بارو بچی پخلار یری گا مخا ای یری گا مخا او گوری کتون کو راکی کتون کو او گوری و تخا دا دو دری را جو شو مار غیب و مخا وار که بچی او سبر او سبر او که او مزا پو مزا دیو دوم را زور کئی کنا و دا ظالم بچی ری بی او کنا گوارو باور کتون کو مار دیو تاسو وی نئی چی سدین استاد د وړاندې دی او ما او پیجن د شوټر دی ښا شوټر دی د چیچلو مار نه دی او کدی او چی چی نو ام خطرناک نه دی خطرناک نه دی خطرناک نه دی والو دغه به دی وتوالو ایمو ډیر ته بلره والو تاسو مې ویلی یری ګمو بچې یری ګمو په دوی مصیبت اړ بي ګمو کړو دلته مرغای او څوري جوړ کړی او غریبانا نه او کنه خارو نه تختیبه تیاړې یا دا دې نه واړو دا ته واړو دا ته راړای کتون کو ګورې ښا لا وسم ډیر دی خو ډیر زور کوي یار و خو خر زخمی نه کی دا غم دی راځه یار ته لیدې کپری کی دم ما په لاس نه کیره په لاس په شی روپ په شی نه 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 اوزی دا په دوه کس دغه دغه تختی ده تام بیت نه لري کی وم چې دې زخمی نه شي یار او شوې راځي او شوې اندې دې چې کمال دی وکړه یار خو مان ته پورا شي دې اما نه تر وته اندې دې سیو اما نه تر وته خو ګرا خو خو نه دی وو دوه نه دی خو نه خو نه دی بچ ها کمال دی وکړه نه خانه ته به مار دین دا خو ما دې بې روګه ده اندې په څه وګوره لګي سیدا کچه سمرا ده رنګو کې بار اورا سور پسې کتون کو مار دی او تاسو د مار ویډیو ډیره زیاته خو خو وي او ډیره زیاته ګوري مونږ چې مار راټینکو دنه مخ کوم مونږ ماران نیولې دي دغه سیمه بلا شي نیولې دي کیمرې مخ ته لګ نیولې دي او تاسو ډیر زیات خو خ کوي بیا هغه را دي چې چلوي ان چې وی چې چلم نو بیا خلکو ټلیفونونه کوله وی اندلیب سی بلاست څنګه دې پرسی دې دوم که زو چی چلن دې در اخلم لاس کوم وته کچا کی را باندې ما خو باور دې دې چک نه لګي خو کچا کی را باندې ولګو کنه نو لګدا مو وای چې لافي ولا خوک او یا زخمی کو یا به زهره او یا بو پرسی دې یا ډاکټر نه لړی کنه هغه خبره نشته لري ها ور کټ ټلیفون می دې په لګي ګله که صبر وکي وې اوکې بغاشو کنټرول شو وګورئ وته ډیر زبردست سولا ده اندې چې په ستام را ده اسې په وګ دوا دیو کا څنګه یان یو کما سکا او شپک پټه خو به یو نه سړی واره نو سړی په دې بچی پټی اته سړی موږ پکې نو چاته وګورو دا سړی پای دې انسان کړه دې بس نه خیر دی اندې دې څه وو لوي کمال دی یره بده ثابت خانه دا اجز مار دی کتون کو ما پسی بیا ادي سونه مرالای چی مار وجل پکار دیا بل را پسی وسړی ویډیو دی مولانا راړه او هغه وی چی مار وجلو کې ثواب دی او دا غاجه نو دای له موږ نه سونه ختم کړ دې ته پریدم دا غاځي پریدم کی زی او خلک اکثر په فیسبوک باندې راټین کی نو مړی کې نو دوا ځای کړی بیا فیسبوک ته تصویر ورکی او وی موږ مار مړکو یا جزان دی دی بلا بلا پایدی دی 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 کی دی بلا منګ خان اوس منګ ضروري شی دی غته له فصل خرابای غته له دانی خرابای دغه دی غ خوري راټینګی چې دی کم دین ولت منګ خان نوی او دا جز مار دی ښا تاسو ضروري مار دلته ډیر کم دی بده په پاکستان کې ضروري مارونه ډیر کم دی چې کم zarar رسای کنه غ ډیر کم دی او دی وسره اس به سم مړو پوښ کتون کو ډیر زیاته مننه وړه اونتی ویډیو می تاسو ته وخوله ما چې تاسو عبد الواب سی برغله مونږ مونږ دغه یو ویډیو جوړو ا دې کې ها ا دې کې دوی دغه مارو په سیګر دې دم د وخت راځي
نو مونږ یو در کیمران کما کیمری مخې دره مکو کار صبر وکړه خو هغه وخت به اونم چې لاس مې کوته نو بیا مې عبدالوهاب صاحب ته ووایم ته اوس هغه عبدالوهاب صاحب ته مې راواله موبایل کې مې لږه ویډیو جوړه کړو زبردست کنټرول شي ښه هغه عمره تېښته نه دې پوه شو که نه دې پوه شو ښه چې دی خو ماته څه وایي نه دې پوه شو راځئ کتونکو پی امان الله په لوی لانس فارم ویډیو وګورئ ملګرو سره یې شیر کړئ ستاسو د ښکلي کمنټسونو په تمه یم او دا مار دی جبې ته وګورئ ښه کتونکو بل انفارمیشن درته درکوم د مار غوږونه نه دی اوري نه د دې ټول سیستم په دې جبه کې وي د دې ټول سیستم په جبه کې وي ما درته دا وایم چې د مار غوږونه نه خپې نه د دې ټول سیستم په جبه کې وي او تاسو باندې یو سوال بل پرېږدم چې هغه کوم شی دی چې جبه نشته هغه تاسو په کمنټس کې ولیکئ الله پامان.